اور لازمی خبر دا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دراتلو مقصد امر او نہ یو خود دې په منځ کې مونږ او تاسو ته یو بل شی سراغله اوس بار بار دې ته تاسو وو چې شی څه شی دی هغه ته منطق وي منطق مونږ له دې آسماني کتاب نه محرومه کړیو خیال دې راکن او هغه منطق اوس نن سبا الحمدلله خلقو هغه پاکستانونو کې او په دې غرونو کې پاغي پسې بشپیرونه ولي او منځونه به نه کول خو هغه پلان دې غټ مولا دې سمره منطقي دې منطقي څه ته وای پاکستان کې ورته وکیل وای دا دو کټېټ چې وته وای او په افغانستان کې وته قلتو وای په مولیانو کې وته منطقي وای دا درې وانه یو شعر چل ول کول دوکي کول داغه چلیز د کول نو هغه شینن زمیدارو پیجندو یو طالب ورغلی او غاڼې ته ولاړو غاڼې ته ولاړو نو غاڼې ولا نه ته پوسکي بابا دې غوایل رستر دی ولی تړلې هغه وای دا مې زګه تړلې دي چې ته طالب سره په دې مقصد څه پويږي دا کتولي چې تیز لړکم دی اخوا دې خوا ګوري بیا غاڼې نه کوي خپل ډیوټي نه کوي او زه خپل قلار ناسمه دی وای چې مالک را پسې دی نو په غیر د مالک نه ګرځي نو ښه دا مقصد دی وو الله طالبان خو باچیان خلکې خپل خبر هر ځای سپلا وهي خو خیر طالبان باچیان خو چې مولیان چې رکاوټ ورته راځي هغه ته هم خیمه وسو هغه رکاوټونه مونږ ته روان دي الله دې چې مونږ بچ کړي نو هغه بیا ورته و چې بابا نو دا کتولي خو د دې لپاره دې پسترګې پټې کړې دي خو دا ګنګري او جرسونه دې وته ولي اچولې دي هغه دې دان وته ځکه اچولې دي طالبان چې زه ناسمه او په یو ځای کې پروت یم او بالغ ته مې ډډه وهلي دا غوایی رواني ماته دا پته لګي چې غوایی غاڼې کوي او چې دې ودرې د جرس आवाज غلې شو نو آیا زه ودرې ګم زه پاسم یو لخته ول ورکم دې بیا وای مالک را پسې دې ودا دې دی وچنا هغه طالب ورته وای بابا هغه وای ها وې ته چرته دا غوایی او بل کارو کې وې څنګه چې وس ولاري کنه او اس سره لا قید شو غاڼې نه کوي او شرنګا خو به ته هورې نو بیا به څنګه معلومه هغه ته چپ کا طالب چپ کا زر زه شابه دا منطق زما غوایی ته مخه هغه زمیدار مو پیجن چې منطق دوکې ته ویلې شي آیا رښتیا ده دوکا دا کنه دا یو ورځ په یو لارې باندې طالب روان دی سبق لسی هغه سبق وای په یو لارې باندې ځي را یو حلوایي دکان دی هغه ته تفوسو کو حلوایي ورته وای وای استاد سیب ته روز انا په دې لارې ځي استاد سبق نه پوره کیږي هغه وای نه دې دا ډېر غټ علم دی دا دې پوره کېدو نه مونږه چرته پوره کیږي یره وای دا څه شی ده دې نوم سره وای دا منطق دی منطق او منطق چې دی وای نه بیا بغټ مولای دې څه وکنه وڅ چې قران وای نه بغټ مولای چې محمد رسول الله طریقې زکه هغه بغټ مولای الله رسول وو پیجنی اتبعوا ولا تتبعوا دا الفاظ وو پیجنی وو پیجنی کنه هغه وای خنه نو دې منطق نه ته روز انا زما دکان پرې مخه زی او راضی او زی راضی ما ته خو ته یو ټکه عزت کنه هغه وای زه خیر دې عزت وکم بل او راضی ته بیا ته پوسو کو مطالبه وکړه ما ته یو ټکه عزت کنه هغه ورته وای خنه چې ټکه ته عزت کم چې بل او راز راغه و ته ودرې دو ویو دوسه رسول وبې راکا په سودی وې دا زلو وای خو په دیر شو په سیر دین وې دوسه راته راکا دوسه راته واغستی بی ورته دا مټای په سودا داغه قیمت یو ته دا په دومره دا نو بی ورته وې د شکارو کا چې دا زلو وای بیرته والا دا مټای راکا چې مټای ول ورکړه سړی روان شو پیسې ورنکړي دکاندار په سیناریو هی اوسه سي پیسې درانکړي یری دې شوکه وینا پیسو په مقابله ته هما تارا وې مټای دی وره د دې خدا پیسې نه نکړي د دې مټای په بدله کې هما تعالی زلو به در نکړي منطق ورته خیخه د دې مټای چې مواسه دی کې هما تعالی زلو به در کړي هغه وې د زلو به پیسې وې زلو به هما بیا ته در کړي دا منطق دی ځان اخلاص کو که خلاص نکو خلاص کو کنه نو الله وې په دې د غسلو کار نکېږي دا د غسلې ستاسو دنیا کې چلےږي دا د غسلې انګريزانو کې چلےږي دا د غسلې په جهالت کې چلےږي خدا د غسلې د الله سره نه چلےږي او د الله سره به صرف د قلبز وي چې اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء قليلا ما تذكرون خدای ته بلک خلق جوړيږي الله دې په دغه لک ټولګي کې مونږه تاسو راولي تاسو وسوای چې بل رکاوټ څه شه بل رکاوټ دا دی پخوا علم آسانو مولای سشه اوس پینی جامې او غټ پټکه چې راچا باندې پټکی لاس نه رسیدو غټ پټکه به نه چا سي کوغه ته اسخات ډېر ورکاو دي څه به وکړم
کم سړی چې و پټکی وړوکی او نو زوړ پرتوک به یې پکې دننه ونغښتو هغه له بیا ډېرې پیسې ورکولې هلکه دا غټ مولي صاحب دی غټ مولي صاحب وړوکی مولي صاحب په دې پېژندی شو نن چې دا علم د ټولو ټوپۍ دی پټکی په سر نشته خو الحمدلله دا یو ټکی علم ستاسو چې دی دا نن ګوټ ګوټ ته رسېدلی دی د مولي صاحب پټکی ښکارېده او علم یې نه ښکارېده علم وونه ستاسو پټکی نه ښکاري خو علم هم ښکاري نن د غرونو سرونو ته چې زه لاړ شم نو خلک دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله خلک چیغ شوی دی او دویم رکاوټ دا دی وروڼو چې اوس هغه ملا به راغی د بره غرونو کې په دې کې به چرتې څه دغه تنګ و زمیندارو یا څه به یې کولی نه شي یوه جوړه سپینې جامې به پیدا کړي او مقتدي چې به ورته څه وي نو د به سړلقاو به یې ټیک ده ځکه نور زه نه خو د هغه په رضا و نو او که ستاسو خیال وي که نه تاسو خو ټول د مختلفو ځایونو نه راغلي وي د خریې کې چې یو ملا وي غټ نو هغه له د بانډو امامان راځي نو هغه راشي نو وایي مولي صاحب هغه وایي وایي ها موږ له د سره امام وګوره هغه وایي ښه خو یاره استاد چې ګوره موږ ډېر کمزور یو موږ له سپکی غوندې امام وګوره سپکی پېژنئ تاسو سپکی امام دې ته وایي چې مقتدي وایي چې شین دی دی وایي شین دی که مقتدي وایي وریاز ده دی وایي وریاز دی خیال دیره که نمقتدیانو په طبیعت چی دی تسپکی مولا وی چې دا الله رسول دین بیانې دا غنه خو بیا ټول خپای کنه خیال دی نه دی نو وای موږ لسپکی غونت امام وګوره چرته دی شی ونه سپکی غونت دی قانون وګوره سپکی غونت ډرور وګوره سپکی غونت څوکیدار وګوره هغه خو ګوري خو چې امام نسی نو لسپکی غونت امام وګوره سپکی امام چې راشي نو هغه بسوي قران به صرف یاد کړو او سورتونه او مقتدیان چې بیرغون شونه یوې جمیله براتله او بلې له نور پیدا کار نه لارو وی په بلا دی ور پسی ځکه چې ده خو سه معلوم نو اتبعوا ولا تتبعوا خو لسفلینو نو ته وای بلا دی ور پسی چې جمیله رال نو به ته ډیر غټ بزرګ نن د جمعه منزل رال یا به جمعه ګلو یا به اختر ګلو نور منزله به نه کول نو ده به ته خطبه څنګه کوله به یې زما نفس نه پویا مشته ډیر غنی جویا گانه دیری دی دا خو دې بیا سره دا خبره ټیک وکړه او به خوشاله ده دي سپکې امام وي قران او حديث ته نه بیانول غره نو هغه رکاوټ رونو مونږ او تاسو ته چې الله آسماني دین نصیب کړي مونږ بکلو ته لاړ شو کلی کې و بیا په جمعات وری کو مکی مسجد اسی رښتیا وایا دا حقیقت دومره خشیره رښتیا دومره خشیره چې هغه ستا دشمن وي هغه هم اقرار کوي او داغي دا حقیقت چې دی نو شکریا ادا کوي داغي مثال داره اصلی شی چې دی کنه هغه داغه دوکبا سړیم خوخي هغه څنګه په یو شی په پاکستان کې جوړ شي او لیبل پہ لګی دغه چاینا او یاد جاپان نو شی پاکستانی وی او میډین جاپان نو دته نه د خپل کارخانه نه د جاپان اخخ کاری کنه نو و د خپل مال په جاپان په نوم باندې خرڅی منګم دلته انیت مې کو زره اخلاص او مخ مې کابی شریف په لورو کو لیبل د عربستان دی او دینم د کوستان دی دغه نه رښتیا وای که سره وته الله ویلی دی هغه په جواب کوي زمانیا ویلی دی دا جواب ورکړي کته ورته دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی یره چې زمون کوستان کې خدا کار نه کیږي نور ورځ دین په کوستان کې پوره شوی دی اکمال تر رسیدلو کنه په عربستان کې نو له بل دا مونږ ته پته ده چې زمون دا شی دي سینې نو کعبه په کې یاد کو خدا کعبه چې په جواب باندې یادو دانیت په جواب وایو دا بنیادوم به بنیاد شو ځکه چې دا خو شریعت کې نشته کنه په جواب وایو ویل نیت د زړه قصته وایي نیت دې ته نه وایي چې وجبه وایي دې ته کلام وایي صوت ورته وایي قول ورته وایي چې جبه پې وړقېږي شونډې وړقېږي بلې واوري د دې نوم دا دی که نه نیت څه شي ته وایي قصد قلبي ته وایي چې په زړه کې د یو شي اراده وکړي نو وروره نور نیتونه نه دي بیا خو چې هلکه ته د مونځ دا نیت په خولې کې نو د اودس هغه دې کړی ده چې نیت مې وکړ اخلاص استنجا کوم دا نیت چې دا استنجا دې په غیر د نیت نه کړی ده که د خولې وینا یې خو تا نه وویلي خو زړه کې دې قص وکړه او استنجا دې وکړه او نیت مې وکړ زه اخلاص چاره دام کوم خولې ته وبا چوم سترګې دام بنیادي څیز څه شی بدعت دی نو هغلته کې لیبل پې د صحیح څیز لګی او دیسی څیز په خرڅی نو دلته په جمعات ولي کې مکی مسجد نو چې الله حق پکې نه بیانېږي او اتبعوا ولا تتبعوا پکې نه وي نو بیا مکی مسجد دی مکی مسجد نه دی ښه مکی څه ته وایي جوار ہوتا جوار پکې ګټي ها بله ورځ مې یو ځای کې دا بیان وکړو یو جمعات کې مې وکړو بل جمعات ته چې لاړو هغه جمعات د جوارو ډک پروت اوس هغه بله ورځ یې کابل تحصیل نفر هغه سړی وخندل وی مولوی صاحب بیګا چې تا تقریر کړو هغه مکی مسجد خو رښتیا دی جوار د جمعات ډک دی
مې رښتیا وایا چې دا مکه مسجد زکرې چې دې په جوار غټي کده حق وي بیا ول جوار نه ورکی نه ورکی کنه نو رښتیا لیبل په د مکه لګي او جماعت مکی او مای کته وای چې مکی نه ده مکه مسجد نه ده نو زه پکې د مکه مونږ کوم یو یو مونږ بدل په پاپتا کې کوم ما پرې دې مې راپته والله کوم پرې دې نه نه راځي ته نه پويږي دا شی مونږ چرته نه دلل نو دا مکه مسجد شو کوم مکی شو کاتب غلط شوی ده مکه لیکو جو مکی شو ته لپاسه پویلی کی مدنی مسجد نا مدنی نئی خوال تم کاتب غلط شی اغالب تیر شنو امدنی مسجد نا مدنی جوڑ کی امدنی دے که مدنی دے رشتیا ہوا تب اگه مدنی منزو کا لار شا او دغا چار بیتے ہو تمو آیا اتبعو ولا تتبعو آیا کتا پدا محراب کی زمانه یو منزو کو تب اور تای دوڑای دی نخورم چه دن نسکم دانی دن نخورم پی سبی للہ دی محراب تن پریدی او غلط پی دانی مورکی او غصپکی امام دیکنه الله دې مونږ تاسو سپکی امام نه جوړوي.